من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. سورة هجر سوار لسما سيبارا آيات نمبر 61 يعني يوش بيتم ركوع نمبر دي پينزم. فلما جاء نهر كلا چراغلل آل لوط قرنید لوط علیہ السلام تا المرسلون رالی گلی شوی یعنی ملائک قال او لوط علیہ السلام انکم قوم تاسو داس خلقی منکرون چناشنائے زخم نپی جنم. قالو دو بل جئنا کا راوڑے دے منگا تا تا بما هغشه كانوا فيه يمترون چې دوی پکې شک کو ستا دا قوم چې په څه شي کې شک کولو هغه شی مو راوړی دی یعنی عذاب. واتیناک بالحق او راوړی دی موږ تا تا یقینی خبر د عذاب. و انا لصادقون یقینا موږ رښتیا وایو. فأسر بأهلك نبوزا قرآن اخبلا بقطع من الليل پتوکڑا دشپکی واتبع او رستوزا ادبارهم دوی پسی ولا يلتفت منكم او ندی گوری شاتا تاسونا احد هیچوك ومزو او زی تلکوائی حيث تؤمرون هغه ځای ته چې تاسو ته امر کړی شوی دی. وقضینا الیه او فیصله ولیږله موږه ذالک الامر د دې خبرې موږ فیصله ولیږله د دې خبرې. وقضینا الیه او فیصله ولیږله موږه ذلك الامر د دې خبرې ان دابر هؤلاء چې جرړې د دې کسانو مقطوع غوڅې بکړې شي مصبحینا په وخت د سبا کې. وجاء اهل المدینه راغلل کلي والا یستبشرونا خوشاله دل. قالا ویل ان هؤلاء خلق راغلل د د کور نه تاو شول او لوط علیہ السلام ورته وی ان هؤلاء ضیفی یقینا دا ملمان دی زما فلا تفزحون ما مشرمنده کوی واتقوا الله یره کوی د الله نه ولا تخزون او ما مرسوا کوی. قالو دوی ویل اولم ننهکا ایا ته نه یې منع کړی منګه عن العالمین د تعلق د خلقنا ستا هر چا سره کاری هر سړي دفاعګانې ولې کوي. قال هؤلاء ده وویل لوط علیه السلام وویل هؤلاء بناتی دا ستاسو ښځې زما لوڼه دي ان کنتم فاعلین که تاسو حاجت پوره کول غواړئ خپلو ښځو ته لاړ شي. لعمرک قسم دې ستا په ژوند انهم لفی سکرتهم دوی په خپله نشه کې دي یا مهونه پریشان دا اوس حیا او په عزت پوهیږي نه. فاخذتهم الصیحه پس ونیول دوی لرا یوې چغې مشرقینا په وخت د لمر خاته کې. فجعلنا عاليها نوگر زولو منگا برا طرف دهغ کلو سافلها لانده وامترنا عليهم ورور والمنگ پو دوی بانده حجارتا کانی من سجیل دو پخو شو کانونا ان فی ذالکا یقین پا دی واقعه کے لآیات دیر عبرت ندی للمتوسمین فکر کون کو لرا فکر کون کی دادی چی سوکم دا کار کئی دا غصب تبا کی گی و عذاب بپی نازلی. و انہا لبسبیل مقیم
ويقينن دا کلی پرات دی وإنها يقينن دا کلی پرات دی بسبیل مقیم پلار نیغا باندی یعنی دا قوم چی پی زیر زی دوی دا کلی وینی چی ما اڑاولی دی نو دوی دین دا پیغمبر دا نفرمانه نو یاری إن في ذلك لآية يقينن پا دی که لوی دلیل دی للمؤمنین مؤمنانو دا پارا وإن كان أصحاب الأيكة أگر كو أصحاب مدين بنوالا لظالمين خامخا ظلم كون كي فانتقمنا منهم نبدل واغستا منگ دوينا وإنهما ويقينا دادوار كلي لبي إمام مبين پو مشهور لار باندي دي ندوي دي اگوري عبرت دي تواخلي ولقد كذب اصحاب الحجر يقينا درغجن كني و هجر والاو المرسلين پیغمبرانو لرا صالح عليه السلام دوی ترا لگلو واتيناهم اور کڑیو من دوی تا آیاتنا معجزات فكانوا عنها خو دوی دغه معجزو نا مورزین مخړون کی وَكَانُوا يَنْحِتُونَ أَوْدُوِي چِكَنَ اسْتَلْبَئِ مِنَ الْجِبَالِ دَغُرُونُ نَابُ يُوتًا كُورُنَا آمِنِينَ بِغَمَا فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ نُوُنِي وَلْدُوِي لَرَا هَيْبَتْنَا كِي چَغِي مُسْبِحِينَ پو وَخْدَ سَبَا كِي فَمَا أَغْنَا عَنْهُمْ نُوَانَرَوُ دُدُوِينَا عَذَاب مَا هَغُ عَمَلُنُو کانو یک سیبون چی دوی کول د دوی دا عملونو پا وجه دوی دا عذاب نبچ نشول و ما خلقنا السماوات او ندی پیدا کردی منگ اسمانونا والارض و زمکا و ما بینهما او حق سدی چی دا دی پا منز کی دی الا بالحق مگر دا حق کار کولو دا پارا و این ساعت لاتیتون او قیامت رات لون که دی فصفح الصفح الجميل نو مخ اوگر جواب خطر کا مخ گر زول سرا مخ تے واڑوا ان ربک یقینا استرب هو الخلاق العلیم ہغا ډیر لوی پیدا کون کے دے پوے دے پہرس ولقد اتینا کا یقینا در کڑی دی منگتا تا سبع من المسانی و آیتنا چه بیا بیا لستل کیگی والقرآن العظیم او قرآن مدر کڑے دے لو شان والا لا تمدن عینے کا موگ دواس ترگیخ پلے ما اڑواس ترگیخ پلے لاما حغا مالونو تا متعنا بیهی چه منگا پی فیدی ورکڑی دی ازواجم منهم مختلف قسمونو کافرانو تا د دوینا کافرانو لچې من کمال متا ور کړې دغه تا ډو ګورما ولا تحزن مخفکی غالهم په دوی باندې وخفز جناحا کا خکتا کا وزر خپل للمؤمنین مؤمنانو تا یې نرمی ور سره کا وقل وایا انی انا النذیر المبین یقیناً زیر ورکو یقیناً زیر ورکو ان کے امخکارا کما انزلنا لکا چنگ چمنگا عذاب نازل کرو علی المقتسمین پا تقسیم کو ان کو باندے الذین حق کسان جعلو القرآن چے گرزولے دے قرآن عزینا ٹکڑے ٹکڑے سیپارے سیپارے فورب بکانو قسم دے پربستا لنسألنہم خام خواب تپوسو کمنگا اجمعین ددی ٹھولونا عما دهغو عملونو کانو یعملون چی دوی کول فسدع نو صفا صفا بیان کا بما تؤمر هغا چی تا تای حکم شویده کمی خبری چی تا لقرآن کی درغلی دی صفا صفا بیان کا اعرض عن المشرکین او مخو گر زواد مشرکانونا
انا کفیناکا یقیناً کافیو منگا تالرا المستهزئین پا مقابل در ٹوکو کونکو کی کم خلق چتا پوری خندا کوی منگ تا پریدا منگ ستا طرف ناغوی تا کافیو الذین حق کسان یجعلون مع اللہ چی جڑوی دا اللہ سرا الہن آخر بالمددگار فصوف یعلمون زردہ چی دوی با پوشی ولقد نعلم يقينا پویگو منگا انکا یزیق صدرکا چی یقینا تنگی گی سی نستا بما یقولون پہغو خبرو چی دوی وائی دا دوی چی گڑ بڑکی واقی چی ستا با تیزر تنگی گی کل ایوا پراپیگنڈاو کی کل بلاو کی نو دا پراپیگنڈ با خلق کئی گڑی وڈی بوائی ستا زر وکی چی تنگی گی خوفا سب بیح بی هم دی رب بک تا تسبیح وایا سر دستا یعنی دا رب ستا وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ او همیشه یا سجده که اون که مطلب دا چه تا دخپل رب بیان دا غا حمد و سنا دا غلوی جاری ساتا او همیشه پا خپل تابدار وسا دا بغا پی وَعْبُدْ رَبَّكَ بندگی کوا دا رب خپل حتا ترده یأتی اکل یقین چی راشی تا تا مرگ دانا چه وای چه ستده شم بس دیر میں اوکو یار خل نپویگی نا تر مرگ پوری خپل بیان جاری ساتا خپل تابع و سیگا و دا بغا پی و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین.